د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن پنجشنبه د 1324 نیول مرسکال د سرطانیا چونګاښ د میاشتې 22مه او د 2018 میلادي کال د جولای د میاشتې 14مه نیټه ده. اوس هم ستاسو پام راګرځوو د دې مهال خبرونو ته. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سره ټکي. د څلور دیشي ولایتونو استازو په کندهار کې د افغان ځواکونو په ملاتړ غونډه وکړه. د ملي اردو نسل بهش بردملانو ته نظامي زده کړې ورکول سوي او په زابل کې د نشي توکو د کار کچه صفر سوې ده. اوس هم بشپړ خبرونه هوایان رالي صدیقي. بسم الله الرحمن الرحیم. په کندهار کې د امنیتي ځواکونو د ملاتړ په غونډه کې د پارلمان 500 وکیلانو ګډون کړی و. د پنجشنبه په ورځ په کندهار کې د امنیتي ځواکونو د ملاتړ په موخه لویه غونډه جوړه سوې وه چې پرمهال یې د څلور دېرشو ولایتونو 500 وکیلانو د ولسي جرګې لومړي مرستیال همایون د کندهار امنیه قمندان لوی پاسوال عبدالرزاق د ولایتي شورا رئیس سید جان خاک رضوال او غړو د هلمند زابل او روزګان د ولایتي شورا رئیسانو قومي مشرانو او ځوانانو ګډون کړی و. په غونډه کې د امنیتي ځواکونو پر ملاتړ او په نظام کې د پروتو ستونزو پر حل بېلابېلې خبرې وسوې. نور حال د وس احمد آرین په چمتو سوي راپور کې. د مرکز کابل څخه د میلمنو د ښه راغلاست لپاره د کندهار مرستیال والي عبدالحنان منیب، امنیه قمندان لوی پاسوال عبدالرزاق، د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاک رضوال، ملي سوداګر او قومي مشران هوایي ډګر ته ورغلي وه او د میلمنو تود هرکلی یې وکړ. وروسته په یوه خصوصي سالون کې غونډه جوړه سوې وه چې پر مهال یې د امنیتي ځواکونو د ملاتړ په موخه بېلابېلې څرګندونې وسوې. په دې غونډه کې په ولسي جرګه کې د هیواد د څلور دېرش ولایتونو 500 استازو د ولسي جرګې لومړي معاون او نورو لوړپوړو مسؤلینو هم ګډون کړی و. د ولسي جرګې لومړي مرستیال همایون په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې د هیواد هر وګړی دې د خپلو سرتیرو څخه په کلکه ملاتړ وکړي، د هغوی تر شا دې ودرېږي او تل دې همکاري ورسره وکړي. نوموړي په نظام کې د پرتو ستونزو د حل غوښتنه وکړه او یادونه وکړه چې که په حکومت کې پرتې ستونزې حل نسی نو ممکن ډېرې بدې پایلې به ولري. د دې په خاطر چې زړونه بېرته ژوندي کوي، د دې په خاطر چې په افغانستان کې یووالی وښي، د دې په خاطر چې د ولسي جرګې د مختلفو اقوامو د مختلفو ولایاتو یو سل 500 یا 600 نفره وکیلان صرف د دې په خاطر راغلي دي چې هغه بدلون په سیاسي نظامي مسایلو کې چې لوی کندهار راوستی سي د افغانستان بل هیڅ نقطه یې نشي راوستی. د پارلمان یو شمیر نورو غړو هم خبرې وکړې. هغوی د نظام د ملاتړ یادونه کول خو غوښتنه یې وکړه چې په نظام کې پرتې ستونزې باید ژر تر ژره حل سي. په خبرې اوس مهال په حکومت کې چارې محدودې سوې دي چې دا په هیڅ صورت ولس ته د منلو نه دي. د ولسي جرګې غړو پر وسلوالو طالبانو غږ وکړ چې د بهرنیانو پر ځای د سولې بین الافغاني خبرو ته لومړیتوب ورکړي. د هغو ټولو سربازانو څخه چې د دې خاورې د اصیت او د اورو لپاره د دې خاورې د ننګ او د ناموس د ساتلو لپاره خپل سرونه قرباني کړي دي، د هغو کورنۍ د هغو ټولو کورنۍ ته هغو مندو ته سر په تعظیم یم، سر ښکته کوم او دې ته دعا کوم چا چې د دې وطن د عزت او د اورو لپاره قرباني ورکړي. په دې کې شک نشته چې افغانستان نن د بل هر حالت نه هغه په سختو شرایطو کې قرار لري. ولې دا هم درته وایم چې د افغانستان خلک د بل هر وخت نه زیات بیدار شوي دي، زیات تعلیم یافته دي او نن په سیاست باندې، په اقتصاد باندې، په قوانینو باندې او دنیا سره په روابطو باندې پوه شوي هم دي. مردم افغانستان در تاریخ اثبات کرده است که در مقابل دفاع از دین، استقلال کشور و ناموس افغانستان از هیچ چیز فروگذار نبوده است. در هر زمان و مقطع تاریخی کشور عزیز ما افغانستان مورد تجاوز قرار گرفته است. مردم افغانستان بدور از تعلقات مذهبی، لسانی و قومی در سنگر واحد علیه اشغالگری افغانستان ایستاد شده است. و اوس هم چې دا نسبتي امنیت دلته په کندهار کې راغلی دي،
کومج ورته وګورو دا د مرکزی حکومت په مرسته نه بلکې د خپل کمانډان صاحب او د د همکارانو سپڅان کې اردو پلیس نور ځواکونه د دوی په توسط باندې راغلی دي خپله دا دوی درکړې ده. د کندهار، هلمند او زابل د ولایتي شوراګانو رئیسانو هم خبرې وکړې. هغوی په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې په هر ولایت کې یو عالم ستونزې موجودې دي خو حکومت یې د حل لپاره هیڅ نه دي کړي. دوی یادونه کوي چې که حکومت روانو ستونزو د حل لاره ونه لټوي نو پایلې به یې ډېرې بدې وي. تاسې ته ښه تاریخونه معلوم دي په افغانستان کې به یو باران راغلی اول د میرویس نیکه څخه راونیسه تر احمدشا بابا بیا تر راوسه پورې دا په دغه جرګو دغه قومي مشرانو دغه شملورو دغه خلکو اناول دوی به سره کښېناسته ده د ګوډ ګوډ لکه دغه نن ورځ چې راغلي دي دا به سره راله کښېوناسته ده دغه موضوع دې به د پای ټکی کښېښو. ټول افغانان په ګډه باندې د دې لپاره باید کار وکړو چې څنګه وکولای شو چې د افغانستان په هره برخه کې د ټولو افغانانو هغه مشکلاتو ته رسیدګي وکړو چې هغه د افغانانو او د افغانستان د خلکو په ګټه وي. د افغانستان حالات اوس موږ تاسو ټولو ته معلوم دي چې افغانستان یو دغسې حالات ته رارسېدلی د ګاونډیانو د استخباراتو له لاسه او یو داخلي هغه کړی چې افغان کې راټول شوي دي قدرت یې په خپل لاس کې ساتلی ده انصاف کړی ده په دې باندې سر نه ګرځي چې پر افغانانو څه تېرېږي یا پر ولس څه تېرېږي یا هغه چې په شمال کې رایوځای کېږي یا په جنوب کې رایوځای کېږي یا مخکې مول په ارک کې چې رایوځای شوي دي او د ټول افغانان په سرنوشت باندې لوبې کوي. د ولسي جرګې له لورې د کندهار امنیه قمندان لوی پاسوال عبدالرزاق ته د ښه کار کولو په خاطر ستاینلیک ورکړل سو او د جنوب لویدیځې حوزې په کچه د امنیت په برخه کې د نوموړي کارونه وستایل. امنیه قمندان لوی پاسوال عبدالرزاق د ولسي جرګې څخه مننه وکړه چې د امنیت په برخه کې د ده کړي کارونه وستایل. نوموړي هم د خپلو خبرو په دوام یادونه وکړه چې په نظام کې د موجوده ستونزو د حل لپاره باید ژر تر ژره کار وسي. ار وګړي د افغانستان د څه کولای چې ار ځای راځي د حکومتداران سره حساب وکړي تی د افغانستان د ار کښنې ولوي د ښځې و دنه د سپین ږیرې د ملاو د کینه ملک تی یې نمایندګانې دغه پنځه کسه چې وچې پر حکومت منګولې ټینګې کړې دي او وطن یې دا چې د ټوکېدو لپاره دی اوس یو رقم په شش کې چې نورې پر سم سمفازۍ تقسیم کړي زموږ معاون صاحب ته ستا ملګری زموږ غوښتنه دا ده چې اول دا اصلاح وګرځي افغانستان کور په کور ولایت په ولایت د دغه رهبران سره کښېني نه چې د ژبه په نامو خلک استعمالوي نه چې په بل نامه استعمالوي نه هغه چانس دېته خلک وکړي. د ملي سوداګرو په استازیتوب د افغانستان د سوداګرۍ خونې مرستیال محمد یونس مومن خبرې وکړې او د سوداګرۍ په برخه کې د پرتو ستونزو پر حل ټینګار وکړ. نوموړي په خپلو خبرو کې زیاته کړه چې جنوب لویدیځه حوزه د سوداګرۍ په برخه کې ډېرې ستونزې لري چې اغېز یې ټول هېواد ته رسېدلی سي. د اطلاعاتو او کلتور رئیس پوهیالي حضرت ولي هوتک بیا د امنیتي ځواکونو څخه د ملاتړ تر څنګ د نظام د ملاتړ یادونه هم وکړه. نوموړي د ځوانانو څخه غوښتنه وکړه چې زده کړې وکړي او د هېواد په جوړولو کې خپل مسؤلیت ادا کړي. خو بیا هم په اوسني حالاتو کې چې کندهار ډېر سخت ضرورت لري هغه زموږ څو غټې مهمې پروژې دي چې موږ ته باید جوړې سي. اول درنو وکیل صاحبانو ارزومه دغه ده چې تاسې که زموږ د کندهار وکیل صاحبان دي محترمې خویندې او ټولو څخه مو ارزو دغه ده چې د کندهار د برق په باره کې یو جدي توجه وسي. کندهار یو تجارتي مرکز دی د سیمې په کچه نه یوازې د افغانستان په کچه کندهار په اوسني عصر کې د نوي نسل تر ټولو ستر مسؤلیت دا دی چې تعلیم ته مخه کړي. د هیواد په هره سیمه کې چې هر ډول ورانۍ او ویجاړې دي یوازنۍ لامل یې ناپوهي او بې سوادي ده. د غونډې په وروستیو کې د مرکز کابل څخه راغلو میلمنو او د پارلمان وکیلانو ته د کندهاري مشرانو لخوا د اعزاز لنګوټې ورپر سر سوې. د هغوی څخه یې مننه وکړه چې د جرګو او مرکو کور ته تشریف راوړی او دلته د یووالي او اتحاد لپاره په یوه مهمه غونډه کې ګډون وکړ. د ملي اردو نه څلوېښت بردملانو ته نظامي زده کړې ورکول سوي دي. د 215 اتل قول اردو څخه په رالېږل سوې خبر پاڼه کې ویل سوي چې دغو بردملانو ته د یوې میاشتې په لړ کې نظامي زده کړې ورکول سوي دي چې د پنجشنبې په ورځ خپلو سنګرونو ته ستانه سول. د یاد قول اردو مرستیال له فارغینو په دنده کې د دقت او رښتینولۍ غوښتنه وکړه. نورحال د عبدالقایر پیوستون په چمتو شوي راپور کې
د اتل کلی اردو څخه پر لژل سوی خبر پاڼه کې ول سوی چې یادو برید ملانو ته یو میاشت نظامی زده کړې ورکړل سوی چې د پنځشنبه په ورځ ورته فراغت لیکونه ورکړل سوه. زده کړې د یاد کلی اردو په روزنیز مرکز کې تر سره سوی او دا څلور څلوېښتمه دوره فارغین دي چې ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې کیږي. د 215 اتل کلی اردو مرستیال برید جنرال عبدالرحمن پروانی فارغینو ته د فراغت پر مهال وویل چې په دنده کې باید رښتینی واوسي، خپل مسؤلیت ادا کړي او د خلکو لپاره صادقانه خدمت وکړي. هغه زیاته کړه هیواد یې څو لسیزو جګړو سخت ځپلی، خلک یې دردیدلی دي او په کار ده چې ورته په رښتینی ډول خدمت وسي تر څو راتلونکي کښې یې له ستونزو ژغورلی وي. د ښاغلي پروانی له قوله د خلکو سره نرمي په کار ده او د فارغینو یې وغوښتل چې د خلکو زړونه دې په لاس راوړي او په ګډه دې د خاورې د ساتنې لپاره هڅې وسي. د نوموړي له قوله که خلک له دولت او امنیتي ځواکونو سره ملاتړ نه وي نو ناشونې ده چې د ناخوالو مخه به نیول کیږي. وقتی که ما بریدملای خوده، سربازای خوده، منصبدارای جوان خوده تعلیم تربیه درست دادیم، تکتیک درست آموختن، انداخت درست آموختن، تعرض فهمیدن، مدافع فهمیدن، کمین فهمیدن، شبخون فهمیدن، مانور فهمیدن، زنجیر خور فهمیدن، اشکال تقریبا یاد گرفتن. چطور بتانه سرباز ما خودش را دفاع کنه؟ چطور بتانه موضع بگیره؟ چطور بتانه که بلچه که در پشترش از بلچه و کلنگش خود موضع عاجل موضع خوری خود ایار بشه؟ شما وقتی که در قطعاتان میرین میخواید این به شعر با توجه باشید. چیز کام بفتین تلیب تربیه دیسیپلین نظبات تذکری این بالای قطعی خود تطبیق بکنید. شما حتما که میرین میخواید قماندان های دلگه میشید، دلگه مشرا میشید، در آینده باز قماندان های بلوک میشید، بلوک مشرا میشید، قماندان های طولای میشید، قماندان های کندک میشید، قماندان های لوا میشید، بالاخره قماندان کلوب میشید. ادمی شما هستیم که باز مبرایید باز جنرال میشید. عجیب وطن دفاع میکنید. د 215 اتل کلی اردو مسؤلین په دې وروستیو کښې د داسې زیاتو فارغینو خبره کوي او زیاتوي چې د فارغینو د زیاتوالي سره سم په سیمه کښې امنیتي حالات د پخوا په پرتله ښه سوي. هغوی زیاتوي د ولس په ملتیا یې وسلوالو مخالفینو ته سخته ماته ورکړې او اوسمهال وسلوال د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو سره د مخامخ جګړې توان له لاسه ورکړی دی. د زابل چارواکي وایي په دغه ولایت کې د نشه یي توکو د کښت کچه صفر سوې ده. د زابل د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې رئیس دا څرګندونې د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې د اونۍ په لمانځه غونډه کې وکړې. نور حال په د شمسي صاحب راپور کې. په زابل کې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې اونۍ ولمانځه سوه چې پکښې د دې ولایت یو شمېر چارواکو تر څنګ د دې ولایت لسګونو اوسېدونکو برخه اخیستې وه. د زابل د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې رئیس زمری نقشبندي وایي چې دا مهال یې په مرکز او ولسوالیو کې د کوکنارو د کښت د له منځه وړلو په موخه کمپاینونه دوام لري او توانېدلي چې کچه یې صفر ته راټیټه کړي. نقشبندي زیاتوي چې د خپل وزارت په مرسته یې په دې ولایت کې یو شمېر پروژې هم عملي کړي. نوموړي له دیني عالمانو، قومي مشرانو او رسنیو وغوښتل چې د نشه یي توکو د کرکیلې د مخنیوي په کمپاینونو کې ورسره مرسته وکړي. مثال د اساسي تخمونه ورکړو، نور داسې امکانات به دته په لاس کښې ورکړو چې دوی که پیسه ودي خلاص ده او د قومونو د شورا یا د ولایتي شورا یا د زابل نور مشران چې دوی انکشافي پروژې لري غواړي او کور ته موږ په انکشافي برخه کښې همکاري ورسره مثال او ځوانان دې تشویق کړو چې د ده به کارو خلاص به شي موږ ته د لوبو په نورو برخه کښې همکاري کړو. ښه مثال یې دا اوس په زابل کښې موږ د کرکټ چې یو میدان جوړو دا د ځوانانو مخ کښې د نشېتو په وړاندې د مبارزې له طریقې څخه د شاجي ولسوالۍ کښې مو یو دانه شپاړس سنفي مکتب یا ښوونځی جوړه کړې ده چې هغه یوازې د کرهڼې یا د زراعت په برخه کښې زده کړې چې کېږي هغه د اوس چې کار یې تکمیل دی انشاءالله به د څو ورځو کښې به ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. بل لوري په جوړه سوې غونډه کښې د دې ولایت یو شمېر دیني عالمان او قومي مشران د نشه یي توکو د ضررونو په اړه خبرې وکړې او له دولت یې غوښتنه وکړه چې د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزه ګړندۍ کړي او د نشه یي توکو د کرکیلې تر څنګ د قاچاق او پلور مخه یې ونیسي. که نن ته په نسوارو سره عمل کوې سبا یې په سګریزو سره کوې اوله ورځ یې دغه رقم پسې وروږدېږې پسې وروږدېږې خو استناد کوه ګچه د دې نسوارو چې شته ایا د دې روینو ګچه چې شته تاسې خو شکر ځوانان یاست تاسې خو مثال هغه مغز و دماغ و هر څه مو پر ځای دي. د دغو شیانو ورکول دا د خارجانو ذمواري نه ده چې دا دوی اوس موږ ته وایي دا د علماو ذمواري ده دا د قومونو ذمواري ده دا د ځوانانو ذمواري ده
دا د سیاتامی زمواري ده او دا د معرب زمواري ده. په مرکز کلات کې په داسې حال کې د نشه توک پر وړاندې د مبارزې اونۍ لمانځل کیږي چې تر دې وړاندې په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم ورته غونډې جوړ شوې وې. د هلمند د عامې روغتیا ریاست د روغتیایي علومو انسټیټیوټ ته زر تنه هلکانو او نجونو نوملیکنه کړې ده. مسؤلین وایي دوی یوازې 60 تنه جذبولی سي. اوسمهال د یاد ریاست طبي انسټیټیوټ نرسنګ او عالي قابلیتګۍ په څانګو کې زده کوونکي روزي. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو شوي راپور کې. لشکرګاه ښار کې د اکثرو کورنیو مشرانو نجونو ته په روغتیایي برخه کې د لوړو زده کړو اجازه ورکوي، خو لویه ستونزه دا ده چې د عامې روغتیا ریاست منځنۍ طبي زده کړو مرکز د ډیرو کمو زده کوونکو د جذبولو ظرفیت لري. لا تر اوسه عامې روغتیا ریاست عمومي نرسنګ او قابلګۍ څانګې لري چې د سږ کال کانکور ازموینې ته زر تنه هلکانو او نجونو نوملیکنه کړې ده، خو دوی یوازې د 60 تنو لپاره ځای لري. په داسې حال کې چې د لوړو زده کړو عمومي کانکور ته 2000 کسانو نوملیکنه کړې وه. د عامې روغتیا رئیس دا تو بګار وای هڅه را پیل کړي چې سرش کال به د فارمیسی ترڅنګ دوه نور روغتیایي پونځي هم پرانیزي تر څو د زکونکو د جذب شمیره تر 300 ورسیږي. موږ د دوه یا درو پونځي د جدید تاسیس پیشنهاد کړی دی چې دا په تیرو کلونو کې زموږ څخه متاسبه نه وخت تیر شوی دی، دا باید په تیر نوي کال په پیل کې دا کار شوی وای. و د راتلونکي کال لپاره موږ پوره چمتووالی لرو. موږ کوشش کوو چې دلته د فارمیسی پونځي باندې برسېره دوه نور پونځي ایجاد کړو چې د هغوی سره وروسته موږ د ګرانو محصلینو جذب د روغتیایي علومو انسټیټیوټ کې تقریبا تر 300 پورې ورسیږي. توبګار وایي دوی به خپلې ټولې هڅې وکړي چې سږ کال هم له زرو کسانو څخه تر 60 زیات جذب کړي. د په وینا ازموینه کې به ټول زر تنه چې نمونه یې لیکلي دي ګډون وکړي، خو دوی به تر ټولو تکړه کسان انسټیټیوټ زده کړو کې شامل کړي. مثلاً تعداد چوز داشت پیلن دا پار موج دا شپیتا کسان خود شاو خواب این جذبو چا دا اکل دا سل سخت تر دو سو پوری ورسو موج رو خپل اخیری هن کهو چون دا می روختیا ریاست پا پلان که دا روختیا علوم انستود دا غوی دا زرپیت لورول دا غوی دا اکارنومی که لانور شا جورول دا غوی دا پار دا نور کار زمینه مساعده ول دا از موج یو دا اساسی دندو سخن. هلمند کې شمیر خصوصي پونتونو نشته چې د دې ولایت سلګونه نارینه او ښځینه پکې لوړی او نیمه لوړی زده کړې کوي. لا تر اوسه د هلمند پونتون په دې نه دی توانېدلې چې د طب پونځي پرانیزي او یا لږ تر لږه ځایي اداره د عامې روغتیا ریاست د منځنیو طبي زده کړو د انسټیټیوټ څانګې ډېرې کړي. ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو د دې مال خبرې مجلام پر همدې ځای پای ته رسېږي. ته ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرخه.